السلام علیکم ملګرو. عماد وسیم او محمد عامر دا فیصله کړې ده چې ټي 20 ورلډ کپ 2024 نه پس په مونږه ریټایرمنټ اخلو. چونکه د یو ځل ریټایرمنټ اخیستلی خو بیا د دې ورلډ کپ دپاره سپیشل راغل دی وی چې مونږه د پاکستان دپاره 2024 ورلډ کپ ګټل غواړو. خو 2024 ورلډ کپ بایللو کې د دې دواړو کلاړیانو ډیر غټ اهم رول دی. سو اوس ډیر مرګري ډیر پاکستان کرکټ فینس او سپیشلی دی نه چې کم کسان نفرت کوي ای وایي چې دی په کس باندې راغلو چې پاکستان ته دا ورلډ کپ بایلي. بابر اعظم په کپتانۍ کې دا ورلډ کپ خراب ترین پرفارمنس وشي او بابر اعظم یو ځل بیا بدنام شي. ځکه عامر د یو اس اے خلاف خراب پرفارمنس کړی دی او عماد وسیم د انډیا خلاف خراب پرفارمنس کړی دی. څه پرفارمنس یې کړي هغه هم په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم. هغې نه مخکې به تاسو نه هم رای اخلم چې آیا دې دواړو کلاړیانو ته ریټایرمنټ اخیستل پکار دي که نه. ځکه نور خو دوی په سکواډ کې حصه نه جوړېږي، نور خو دوی په سکواډ کې ځای نه جوړېږي، په ټیم کې ځای نه جوړېږي. ځکه پاکستان کرکټ بورډ فیصله کړې ده چې مونږه مکمل ټیم بدلو. آی کې سینیئر کلاړیان چې کوم دی به هم ډراپ کېږي. رضوان بابر اعظم له هم خطره ده او د دې دواړو کلاړیانو خو بیخي چانس نه جوړېږي جی. ځکه دا دواړه کلاړیان چې کوم دي تاسو له دی چې د یو اس اے خلاف چې کوم د پاکستان سوپر اور میچ نو هغې کې عامر په اور کې په سوپر اور کې 18 رنز ورکړي وو چې 8 پکې په ایکسټرا کې ورکړي وو. که چېرې دغه 8 رنز په ایکسټرا کې نه وی ورکړل شوی نو یو اس اے 12-13 رنزونه به کړي وو چې بیا ته پاکستان ډېر په اسانه باندې هغه سوپر اور ګټلی شو. نو هغه سوپر اور هغه میچ د یو اس اے خلاف چې کوم هغه د محمد عامر د لاسه لاړو او بیا عماد وسیم چې کله د انډیا خلاف بیټینګ ته راووتو نو هغه ټایم 47 بالو باندې 47 رنز پکارو پاکستان ته په 47 بالونو باندې 47 رنز پکارو کله چې عماد وسیم بیټینګ ته راغو. نو عماد وسیم په 23 بالونو باندې صرف 15 رنزونه جوړ کړل او دغه میچ بایللو کې عماد وسیم یو اهم کردار ادا کوجي. نو په دې وجه باندې اوس ډیر چې کم کرکټ فینس دی دا خبره کوي چې دی په خاص میشن باندې راغلی ورلډ کپ د پاره او میشن دا چې پاکستان د پاره دا ورلډ کپ چې بایلی. مطلب پاکستان دا ورلډ کپ د بابر اعظم په نگرانۍ کې د بابر اعظم په کپتانۍ کې خراب ترین پرفارمنس وکړي او بابر اعظم یو ځل بیا د خلکو له تنقید کار جوړ شي. ډېر خلک هم دا خبره هم کوي. خیر دا خو به ځکه نه وي چې یو کلاړي هم دا نه غواړي. خیر دی باډي لینګویج نه عماد وسیم وایي چې زه انجرډ یم چې انجري نو بیا د ولې د ورلډ کپ حصه کې ځان او راچلو د ورلډ کپ سکواډ کې حصه جوړېدی بیا خپل ټریټمنټ به دې کړی. بار دی له دا ویل کېدل چې تاسو ډومیسټک باندې کرکټ وکوئ، ډومیسټک سیزن ولوبوئ، ډومیسټک کې پرفارمنس وکوئ. خو دی ډومیسټک کرکټ امیر هم وایي زه نه کوم، عماد وسیم هم وایي زه نه کوم. ځکه دی له په ډومیسټک کرکټ کې زما په خیال ځان بدې ښکاري. خو ډومیسټک کرکټ کې د پاکستان کې هسې میزیت نشته. ځکه ډومیسټک کرکټ نه به یو کلاړي هم تاسو نه وي کتلي چې د ډومیسټک په پرفارمنس باندې ټیم ته راغلي. زموږ ټیم له چې کم کلاړي هم راځي هغه په آی پی ایل باندې په پی ایس ایل باندې راځي. نو پی ایس ایل کې خو هر کلاړي له چانس نه ملاویږي که نه. ډومیسټک کې د دنیا کلاړیان دي چې پرفارمنس کوي او هغوی له چانس نه ملاویږي. چې کې د دنیا کلاړیان الریډي څه دوبۍ ته لاړه، څه یو اس اے ته لاړه، څه یو ځای ته، څه بل ځای ته د کرکټ دپاره. او راتلونکي ټایم کې به وګورئ چې دغه کلاړیان به نور ملکونه ریپرزنټ کوي او د نورو ملکونو نه به ګیم کوي. ځکه پاکستان کې هغوی له چانس نه ملاویږي د بابر اعظم په سربراهۍ کې جي. نو اوس دې دواړو کلاړیانو دا فیصله کړې ده چې مونږ به دا ورلډ کپ نه بس ورلډ کپ خو الریډي د پاکستان جرني ختمه شوه. دا یو میچ یې پاتې دی هم کېدی شي د باران په وجه ونه شي. نو جرني د پاکستان الریډي ختمه ده. نو دا دواړه ریټایرمنټ یو ځل واپس بیا اخلي چې مونږ ریټایرمنټ اخلو جي. نو دې حوالې سره تاسو خپل رای په کمنټ کې شریک کړئ. د ویډیو کتلو زیاته مننه جي. والسلام.